بسم اللہ الرحمن الرحیم، انما ذلکم الشیطان یخوف اولیاءہ فلا تخافوہم وخافون ان کنتم مؤمنین۔ صدق اللہ مولانا العظیم وصدق رسولہ النبی الامین الکریم الرؤوف الرحیم۔ سلورم سپارہ اور سورہ آل عمران آیت نمبر 175، یوسل پنز اویائم آیت نمبر دے سلورم سپارہ۔ انما ذلکم الشیطان، ددی آیت مبارکنا ماقبل آیت دغزوی احد کی حصہ اغستن کی شمولیت کون کی آغا جہاد کون کو صحابہ اکرام و رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین پدی ماقبل آیتن کی داغی مدح او صفات او داغی داغ اعمالو او داغ دا جذبی دا حسن ذکر او موجود آیت مبارک دا کفارو دا منافقینو آیت پا ابتدا کی داغی دا زم بیان چی دا دی آیت مبارک دا تعلق ام دا احد سر او دا ما قبل آیتونو کی او آیت کی ما قبل کی ام ذکر او کلاغی مدح او صفات بیان په وجه د احد کی د صبر او د استقامت په وجه باندې د بعضی اشخاص هغه اشخاص چې کم صحابه کرام او رد په موجود آیت مبارک په ابتدا کې د منافقینو بس د دوانو تعلق د احد سره دی، ربط یې هم دغه دی۔ باری تعالی فرمایي انما ذلکم الشیطان، بے شک ذالکم الشیطان عمدہ شیطان چدا کم خبرے تاسل درکاو س خبرے درکاو عددی صفحی پا دی بر آیت کی اگر کرخ کی الذین قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لکم فخشہم فزادہم ایمان، الذین کسان قال لهم الناس چویلے آغا خلقو تا آغا الناس خلق ان الناس بشکم بازی خلق ان الناس بشک خلق قد جمعو پا تاقیسر جمع شوید لکم ساسر فارا فخشو هم دغین ویرے گی۔ پر ان ما دغی ذکر کرو چی بازی منافقین رالل او صحابہ اکرامو تے اوے چی التا کفار ستاسو دا جنگ دا فارا بیا تیاری کئیو جمع شویدی گو رئی تاسو خو بیا ارادی ساتی دی خدا زر مخیر نشته، نو دا صحابه اکرامی دا آغا کفارو نیرول دی منافقینو پا مابین کی کردار ادا کرد، پرون ترجمه کی بل پرون ترشیو چی فزاده هم ایمان دا صحابه اکرامو آغا ایمان آغا رناو آغا طاقت و قوت نورم سواش ایوی وی دی، نو دا خبر پا دی مابین کی دیل چاراو، نو اللہ فاک دیت مبارک کیو فرمائل انما ذالکم الشیطان، بیشک ام دغ شیطانان شیطان یخوفو چی یری اولیاء او اولیاء خپل دوستان نہ خپل دوستانو نہ، یعنی دا منافق یا دو معنی چی دا منافقین دری کفارو دوستان دی خپل دوستانو نے تاسو یرو، او دویم معنی چی بعض مفسرینو کړی دا چی انما ذلکم الشیطان دا کار خود شیطان شہید اخبل الغونا یر اول کئی تاسو خو شیطانان نہیں نو تاسو مومنان یا صحابہ کرام یا پاکان خلق یا زکا خو تاسو و نہیں یرے دیر کفار، فلا تخافوهم پس ما یرے گی داغینا وخافونی او مانو یرے گی، باری تعالیٰ فرمائے ان کنتم کچری تاسو مؤمنین مومنان بس مانو یرے گی دیر کفار نہ ما یرے گی۔ ورپسی لائت کی باری تعالیٰ فرمائی ولا یحضن کا او غمجن دن کی تالرا، اللہ پاک محمود علیہ السلام مبارک لا تسلی ورکی الذین آغ کسان دی تالرا غمجن نکی یسارعونا چاگی کوششونا کئی فی الکفری فکفر کی کفارو خو محبوب علیہ السلام و سلام مبارک کو لرا پدیبانی درد نشور کولین، اللہ پاک تسلی سلی ورکی دے جواب دا دے تسلی زکا چ
چې محبوب علیہ الصلات والسلام مبارک وبد دین او د اسلام د پاره سمرا د ترویج نشر او اشاعت د پاره کوشش کاو، او بیا بهم کفارو هغه زیادت را تسای کوشونه به سیوا کول، نو محبوب علیہ الصلات والسلام مبارک وبا پدی باندې خپو چې د زتمره کوشش کو او حقانیت ما سره ده د الله نبی ما لته به پدی باندې خفقان ملاوی مام بخی کرتے میرے چی کم یو عالم یو امام یو پیر سیب چی آغا حقانیت باندی یو دم رسا یو دم را کوششو نکی او آغا کل رنگ نروڑی دا آغا زلطا سخت درد و تکلیف ملائی دا دا آغا دا حقانیت و سچاوالی علامہ وی یعنی چڑے پی نخوری آغاوی مڑا جانے دو کسو کافر کی گی او کسو عرص کی گی بس سری کئی سری کئی ما وختیم دا خبر وکړل وختیم ما دا خبر وکړل چې زه کله کله حیران شم په بعضې خبرو باندې چې موږ دلته جمعې مبارک شپه باندې هره جمعې شپه باندې صوفیت ته د سنیت ته د دې باندې دومره دلایل دومره کوششونه دومره تقاری دومره وضاحت بیا هم بعضې خلک ای پاری باندې فوینش او د نورو نورو خلکو په جالونو کې راش نزلو تم یقین او ساته چې کله داسې حال زوی وینم اما بیا په کور کې خوب هم ناراض روټه مرا له خوراک خون ناراض او خپه ز خپل په دې باندې شم چې الله حقانیت هم دې حقانیت سچاواله دومره کوششونه د قران کریم او د حدیثو بیا د کتبو نه بدلایلې مورګ او بیا رنگ نه روڑی رنگ پدی وجہ باندې چې بیا په خلق اوم پوینش انسان زړه ته درد او دوک پاغي باندې خامخا محسوسی نو محمد علیہ الصلوۃ والسلام مبارک وړ به خامخا دی باندې چې هغه خو برحق نبی برحق پیغمبر علیہ السلام ولا یاذن کو غم جن نکی تالرا الذین کسان یسارعون چاغی جلتی کئی کوششونه کئی فی الکفر په کفر کی انهم بشکاغی لن یضر الله ارگز ضرر نشر سوال اللہ تشین دیس یرید الله اراده لری الله پاک الله یجعل لهم چی اونگر زی اغید فارا حظا حساب الاخرت فی اخرت خدای پاک دا اراده ساتی پرک دا وچی دی پا اخرت ایت سا حساب پاتی نش ولهم او دا اغید فارا عذاب عظیم دیر عذاب لوی دی عذاب لوی دی ورلا دا اغید فارا عذاب لوی دی ان الذين اشتروا الكفر بشك اغا کسان چې وېغستو کفر لره یو بيع بل شراء خرڅول او اغستل چې موږ ورته وایي عربی کې دی خرڅون کې تبایی وي او اغست اغستون کې تمشتری وي نو بيع او شراء چې وکي مقصد دا و چې یو طرف ته کفر دی او بل طرف ته اسلام او ایمان نو چې کفارو و مقابله د اسلام کی زکه دا بل ایمان کی دا بایع وزیه فعوز د ایمان کی فعوز د ایمان باندې دی کفر واغست دی کفار اسلام چې برحق حقانیت ایمان چې لوی نعمت هغه دی پرې خوست وینغست دی کفر واغست نو کده دی دای مقصدی چلای چدری اغستلو په دی کفر باندې په بلد ایمان کی نو دی کچر تدای را دی چې په دی باندې با الله او د الله رسول ته ضرر او تکلیف ورک امنو لا یضر الله ارگی ضرر نشر سوال الله ته شین دی اس ضرر الله ته دی باندې سوک نشر سوال بعد خلق داسی کوي چې د زد او د عینات په وجبه ایبم کلا داسی خلق پکې کافران شوی دی د حضور د زد د حضور سره عزت او عینات حضور سره عزت ورکړه موږ سره چن داسې کسانو چې هغوی به دلته تلل راتل درود او سلام ته ښه به ځان د دې خانقا سره او والد صاحب په مریدانو کې ځان حساب یو موقع باندې قصدن عمدن زما سره د زد او د عناد په وجه باندې د نورو خلکو سره بیا چاته ویلو چې دا د سره مو خفقان مې زما په خفقان کې د خدای کافر کړ خوشاله شم داسې خبره ده
یو زیت حقانیت منی او زما په وجه باندې به باطل فرست سره زی زما په وجه باندې به درود و سلام پریږدي زما په وجه باندې به د حضور میلاد پریږدي حضور میلاد به منکریږي یو زر کرتی شا الله او د الله د دین خدای پاک جل مجده دین او اسلام بے نیاز پیدا کرے دے لال شتب یو لال شی ہزار بخدے پاک ہزار بخدے او مرغے چی دا سیل نبیل شی پاگا مرغے باندے اثر پر یوز سیل باندے ایر بیس اثر باندے علاکہ ما سر دی خفقان دے نن با ایمان و سبا خو زما دا خفقان چاگا با دی پناہ قیو دا غیب پا وجہ باندے دا اللہ و دا اللہ دا رسول صلی اللہ علیہ آغا محبت آغا درود و سلام آغا مجالس و محافل او بیا دم رہ قدم گدا چی بیا دا مخالفی سر چاگی آغا دا دی طول و کارون و مخالف دیتا شرک و کفر ہوئی التزا لال شای اوزر کرتی دا زد و عنان دا اللہ و دا اللہ دا رسول صلی اللہ مبارک سر چا چی کرتی علاکا خفقان دی دا یا خفقان پا خپل زیکی دین او اسلام کی دا خود سیاسی پارٹی ندا چی مثال زیو پارٹی لے نیشنل پارٹی لے پیپل پارٹی لے نون لیگ لرا چال رہے عزت ورکم دا غیب عزت تا بانی بلی پارٹی تا لارچا مغیر با عزت لرا زورا نا ورکم عل تکی گی اکا عل تکی گی سیاست خود دین او اسلام صوفیت دا حضور محبت عدشی زنا نمائی بس اکا نا اکا ایس سید آئی سکنش کرو آئی با دیکھ دا به د محبوب علیه الصلاۃ والسلام مبارک سره د زد او د عنایت وجبان دي تاسې کول خدای پاک جل مجده فرمایلی لا یضر الله شیئا ارګی زر نشر سواله الله تا شین دیس گویا چې د حضور مخالفت د حضور سره زد او عنایت بعینه دا سیده گویا چې د زد او عنایت الله سره اللہ تا سوک تکلیف نشی رسولی انشاء اللہ تا نشی رسولی دا اللہ دا رسول سا مبارک ہوتا ہے ایدیس ای سوک تکلیف نشی رسولی او دا نیکان و صلحان و حر دور سمرے میں چچا مخالفت کرے دے ایزان متاثر کرے دے دا اللہ دا خپل دوستانو شان او مقام نوم او نشان بلند پیدا کرے غوی بلند لا يضر الله ارغز نشر سوال زرر الله تشين ديس ولهم داغي دفر عذاب عليم عذاب عليم درناك سخت عذاب داغ خلق دا پارا چه دا حضور پا زد کی آغی کفر واغست بالایمان فبدل دا ایمان کی بسم الله الرحمن الرحيم انما ذلكم الشيطان بشكم دا شیطان يخوفو چه يري اولياؤ خبلو دوستانو لرب فلا تخافون فسما يري داغينا وخافوني وما نويريك ان كنتم كچريتا سو مؤمنين مؤمنان ولا يحزنك او غم جن دن کی تالرا دکاپ مخاطب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم الذين كسان يسارعون چکم جلتی کی فی الكفر پر کفر کے انهم بشکاری لا يضر الله ایگی زر نشر سوال اللہ تشین دیس يريد الله اراده ساتي الله پاک الله يجعل چ اون غرزه لهم دا غید فرح حظن حصه فی الاخره الله پاک دا اراده چې اخرت کی څه پیدا پاتریش فی الاخره دی په اخرت کې ولهم دا غید فرح عذاب عظیم عذاب لوی دی ان الذين شروا الكفر بشکا کسان چې وغه سو کفر لن بل ایمان فبلد ایمان کی لا یضر الله ارگی ضرر نه شر سواله الله تشین دی ولهم دا غید فرح عذاب علیم عذاب درناک دی بسم الله الرحمن الرحیم انما ذلکم الشیطان بشکا هم دا شیطان یخوفو یری اولیاو خپل دوستانو دا فلا تخافو بس مئرے گے داغینا وخافونی او مانے ویرے گے ان کنتم کچریے تاسو مؤمنین مؤمنان ولا یعظن کا او غم جندن کی تالرا الذین آغا کسان یسارعونا چی کوشش کئی فی الکفری فکفر کی انہم بشکاغی لی یضر اللہ ارگی زرن نشیر سوال اللہ تا شیئن دیسا یرید اللہ اراد اللہ ری اللہ فاک اللہ اجعل لهم چی اون اگر زید آغی دفارا حظن حساب فی الاخرتی و آخرت کی و لهم او داغی دفارا عذاب عظیم عذاب لوی دے ان اللذین شروا الکفر بشک آغا کسان چی ویغستو کفر لرا بال ایمانی فبدل دے ایمان لن یضر اللہ ایدی زرن نشر سوال اللہ تا شیئن دیسو ولهم او دا غید فارا عذاب علیم عذاب درماک